نن بس سیکنډ ویډیو مونږه کو د ویک دی اپډیټس په حواله چونکو سبا د منګل ورځ نن پیرو خو چونکو اپډیټ صحیح مې لاو نشي داغه وجه او ماته مې لاو شو پرون مې لاو شو سب اپډیټس خو چې بیا نن اپډیټس او دغه ما وکړ نو پاره کې رزم کې د اسمان پر خو لکه پینونه غلط اکثر مونږ له غلط اپډیټس مې لاو شو پاره ویډیو کې ډېر کتون کې زمونږ نه ګیلا کوي چیرې خپلان کوي سنې ما دغه نن لګیدل تا مونږه سی ګوري ګلو نو سیکنډ ویډیو بر سره شریک کوم دا راسه او مرګری کمنټس په ذریعہ ویلی چې هغه ویل چې بالکل کانفرم او صحیح ا معلومات ته ناغه بدر سره شریک کوم سیکنډ ویډیو کې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حسین تاسو ورور تاسو مرګری ادنا نرمان دا وخت د نن ویډیو سره زتا سره مخاطب نننه خاص کر ز بدایو چې د ویکلی اپډیټس چې سومره ویډیو غانې زماره چینل را یو ځای را داغه کې نو د ویکلی اپډیټس ویډیو زما ډیر اهم ډیر پتونکو دا پارولې چې بده ګډیر داسې قسم کې چې چرتا پدې ویکلی اپتو کیږي یعنی د اتوار پور زیارت پور د اجو چټي د دفتر یا د روزګار یا د چټي نو غزي او ویکلی اپډیټس من کوم خاص کر کوشش په کومګه دا خپل پتونکو لپاره کوم چې د ډېر لرو زګونو ناراضي او پاږي کې اپډیټس بیا کم کوزینو په دې وجه هغه د پارمند اپډیټس کو چې کوم ته کتون کې مې انفارمیشن راکې مونږ په خپل کوشش خدا غټول کتون کې او جهان من شکریا یاد کوم خاص کر زمنګ هر ځل دا کوشش چې د خپل کتون کو د فارا یو خاص سپیشل ویډیو کو د ویک د اپډیټس په حواله کو د انوري مونږ وو کو اپلوډ یو نن نه یو خاص کر بدل خبر کو فوزل بیا هغه ټول کتون کو ته یو سپیشل ریکوست به دی وجه چې سینما ته اکثر ز ټول کتون کو ته چې زمو ویډیو ګوري سنیو ډیر نور کله باندې لړی رنګ انفارمیشن مې ناوې ده کوم کیسا کتون کی لاټ شي سینما ته در روان هفته دا پار د فلم پوسټر لګی درې چې پر روان تاریخ پر روان هفته کې ودا فلم لګی خیر رازو خپل ټاپک مخوڑان دی بوزو په آینه سینما باندې هم یو خو فلم یو خېسته فلم نگیدر سوداگر پسابیرینا سنیما راج دا بدماشای او پشم سنیما باندی نارے میں والی ناوی چې دا دریوانه فلمونه ډیر زیات بهترین او ډیر زیات خپل فلمونه دي همیشه را بار زده دا زمونږ خپل کوشش دا ویکلی اپډیټس په حواله یا نو دا سیم انفارمیشن دا شو به سره ریلیټډ و وستې نو مونږ خپل کوشش کړل چې زمونږ هر یو چینل دې مونږ خپل کوشش کړل د خپل کتون په لپاره هغه ویډیو هغه موضوع مونږ راځ پتا کړی دا کوغه سینما له خرابتیا پر سینما په حواله په هر موضوع نو مونږ خپل کتون په تاغه انفارمیشن ورسو دي پر چې پاره کړی انفارمیشن مونږ خپل کتون کې راکې چې یاره تاسو په دې موضوع باندې ویډیو وکیا په دې باندې وکړو زدا ټول کتون کو چې څوک ما سپورټ کوي او زما ویډیو ګوري مال لایک راکې کمنټس کوي دا ټول د زړه کومې نه یو جهان